غنا خند چې د انسان او خدای ترمنځ د اختلاف او جلاوالی سبب ګرځي کې انسانان د خپل کارونو او ګناهونو مسول دي نو هغوی ګناه کوي نو بیا خدای ولې د پرځای چې هغوی باید خپل کارونو ځواب ورکړي هغوی ژغوري دا ځکه چې خدای ميندي او ژوند ورکونږي هغه انسان پیدا کړي چې له هغه سره په مینې کې روحاني اړیکه ولري خو انسان دا ور کړ چې د خدای د اراده پر خلاف کار وکړي او ګناهی وکړي او موږ په دې توګه د خدای څخه چې د ژوند سرچینې د بیل شو او ګناه هم د یو ویروس په شان د یو نسل څخه بل نسل ته انتقال شو د انسانانو په منځ کې خبره شو او خلک یې د خدای او یو بل څخه جلاک okay. خدای د خپل پیغمبرانو په وسیله له هغوی سره خبره وکړي حکومتونه او نوی فرصتونه یې ورکړل چې د هغلي قوانینو څخه پیروي وکړي خو انسانانو دا چې ونه کړل هغوی ګناه وکړه او د ګنا سه مرهم چې موږ د خدای څخه جلا کوي مارګ لکه څنګه چې خدای په پو پوره ډول عادل دی هغه نشو کولی په ساده ډول د انسان ګناهونه لافامه وغورځي او وبخي ځکه چې خدای سپیشل اورښت نه دی او له ګناه سره مصالحه نه کوي دغه نه نه تاسو مونږ کې طبيعت دا ماناله لري چې هغه باید ګناه قزاوت وکړي او ګناهکار ته سزا ورکړي نو آیا د ما موږ په راډونه لری چې د خدای بخانه تر لاس کړو او د غل قزاوت څخه لری موسو مشکل دا ده چې انسانان د خدای حکم نه شي پر ځای قبولای مونږ د ګنا نه بغیر ژوند نشو کولای او مونږ قانون نه شو ژغورل نو دا سه کار چې مونږ ټول محکوم یو خو خدای ونه غوړي چې د هر مخلوق مریشي هغه رحیم او مننه کوونکی دا غوړي چې مونږ برتر او ګرزو او ټول ژوند کې هغه له ځان سره ول خدای د پیړې پوکدو چې د ابراهیم او بیا نورو پیغمبرانو له طریق خپل پلان لګ لګ را څرګند ک بیا ای شغورونکې راولېګې چا چې د بشرد گناهونو بیا وړ کړي هغه شغورونکې عیسا ده هغه د خپل جلال زای څخه په اسمان کې د انسان په چیرېکه زمکه تر هغه او بی گناه ژوند دې تیر کړ چې مونږ به هیڅ کله هم نشو کولای بیا عیسا په خپل خیر از مونږ گناهونو په خپل ځان واخیستل زمونږ سزا یعنی روحاني مرګ په خپل قرباني سره یاو زله او د همیشه لپاره لمنځه وي پومار هغه ون شو ساتل ایسه د قبر ته خرابورت شو مارک او ګنا ته ماته ورک اغه د دې سبب شو ترڅو موږ وښو کولای خدای سره خپل اړیکه ته بیا راوږو خدای موږ سره مینا کوي ځکه چې انسانان د دې ورټیا نه لري چې خپل ځانونه برتسمه ایسه موږ له ګنا او مارک څخه وښ غورولو ترڅو موږ خلاصون وو مو او له هغه سره ژوند وکړو وس باید مونږ هغه قرباني چې ساز مونږ لپاره کړی د ومنو ترڅو چې د خدای سره جوړشوي اړی کې دي آزادۍ څخه خوان واغلو